بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مخکې به چې تاسو د احساس پروګرام پیسې چې کولې چې زمونږ کارت شوی دی که نه په احساس پروګرام کې مونږ شوي یو یا نه یو شوي، نو تاسو به خیل کلی په 2171 باندې به مونږ میسج سینډ کوو. د هغه نه اوس جواب نه راځي. اوس طریقه بدل شوې ده، هغه داسې ده چې تاسو به راشئ ګوګل ته. په ګوګل کې به ولیکئ www.ehsas.nadra. او دا به سرچ کوي، سرچ کوي دا پیله خانه باندې به کلیک وکړئ. تاسو بیا به تاسو ته داسې تصویر راوړي. دې کې به تاسو د خپل د شناختي کارت نمبر په دې کې ولیکئ کوم شناختی کارت تاسو چې کول غواړئ. فار اگزامپل زه چې کوم دا خپل شناختی کارت، بیا به لاندې چې کوم دا کوډ تاسو له درکلی دی WUPI پې مونږ ته لیکلی، دا به تاسو ته بدل بدل لیکي، بدلیږي د وخت سره. نو دا به په دې خانه کې تصویر مې دیا یا کوډ دې خانه کې به دغه ولیکئ چې تاسو ته به دې کوډ څه شی دی WU5. او بیا به داسې مخکې بوځئ او دا به تصدیق باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو ته به دلته راوړي چې فراهم کرده شناختی کارت نمبر به تاسو دا دې راوړي، او بیا به شناختی کارت چې کوم دی ستاسو اپکا کې زوج لکه د ده اوس چې د ښځې شناختی کارت تاسو چیکلو یا به چې تاسو اخلي یا دلته تاسو چې زوج، نو د ده به د خاوند په نوم باندې دا پیسې راغلي د هغه په کارت باندې. او که د خاوند کارت تاسو چیک لو که دغه ته ویل چې ستاسو ښایي چې ستاسو پیسې شوي دي، دا دې وایي چې اصول یې کوي ټیک شوله اهل ہے. او دلته وایي چې تاسو د اوسه فری پیسې نه یې راخیستي، نو تاسو یې قریب بینک نه راواخلئ. نو اوس یې دغه طریقه ده. او که زمونږ ویډیو ستاسو خوښ شوي، نو برای مهرباني کړئ سبسکرایب یې کړئ او شیر یې کړئ چې نورو ملګرو ته خیر ورسیږي.